ډیر لژوند ستړی ستړی ام باچا د بدبخت قام وګړی ام باچا ژوند که همداوی دا به څنګه کیږي او چې بیل تاوی دا به څنګه کیږي چې حق خبره نه کې درته ګرانه د قاضی بستا سره د هر چا په دی ورانه غریبۍ ته زما مګوره صاحبا غریبۍ ته زما مګوره صاحبا او خبره به ته وتله چې څوګوره ده څوک د چا ته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني زه خپل عنوان خپل مضمون یم تیرې زمانې شوې همدا زه پښتون جړېږم ژاړي سم او غر په ما بی بیا را پسې وژړ ستا چم ته ارمانونه لیونی وړمه را وړمه ستا چمتا ارمانونه لیونی وړمه را وړمه خبرې به تر څو د خپل زړګي وړمه را وړمه دا غټ تی دا واړه دي دا مې خوښ تی دا مې نه دي دا غټ تی دا واړه دي دا مې خوښ تی دا مې نه دي بستا له به زه ټوله ورځ بنګړي وړمه را وړمه نیک هیلی سلامونه دوستانو د دلسو صاحب زوی شوی په همدې مناسبت باندې مې وړه غوندې مشاعره برابره کړې په دې کې موږ سره ډیر تکړه شاعران راټول شوي او هر یو به په خپل وار سره تاسې ته د خپل غزل خواږه در اوروي نو وخت مو ډیر نه نیسم او نیخ په نیخ غزو د استاد علمیار صاحب نه غزل اورو غزل دی وایي ژوند که همداوي دا به څنګه کیږي ژوند که همداوي دا به څنګه کیږي او چې بیل تاوي دا به څنګه کیږي تیریږي ورورو سړی نه پوهیږي تیریږي ورورو سړی نه پوهیږي او بس انتهاوي دا به څنګه کیږي بیت وایي ځان او جانان ته څه کول پکار دي ځان او جانان ته څه کول پکار دي او که تش خندا وي دا به څنګه کیږي هغه په وچو شونډو داسې ویل دا به د چا وي دا به څنګه کیږي او بیت مومن صاحب وایي د هر قدم د تک تاوان ورکوو د هر قدم د تک تاوان ورکوو ګټه که دا وي دا به څنګه کیږي رښتیا که وایو لمری مو نیسي رښتیا که وایو لمری مو نیسي او دا که رڼا وي دا به څنګه کیږي او وروستی بیت دی وایي ای علمیاره داسې خوب ګورمه ای علمیاره داسې خوب ګورم او هغه زما وي دا به څنګه کیږي هغه زما وي دا به څنګه کیږي ډیره مننه دا اورېدو چې حق خبره نه کې درته ګرانه د قاضي بستا سره د هر چا په دی ورانه د قاضي دا دود دی دې نړۍ ته به څوک ځي څوک به راځي دنیا نه په چاړنګه نه ودانه د قاضي ډیره مننه کولی غزل دی راواوره استاده رازو محسن سپیلنی ته محسن سپیلنی محلی شاعر دی او ډیر خسته غزلی لیکي سپیلنی صاحب ملګری په تمه دی او ستا د غزل خواږه اوري د غزل لوبخ کې صرف یو بیا دوی به وایي چې دغه دی غریبۍ ته زما مګوره صاحبه غریبۍ ته زما مګوره صاحبه او خبره به ته وتله چې صبره ده اوس یو غزل دی وایي چې راشه بوزه د کوره ګوره راشه بوزه د کوره ګوره او څوک به دې بړ کي راته ګوره ګوره او دلته هغه وجړي چې بینه کوي دلته هغه وجړي چې بینه کوي دلته ذات به وجده په زوره ګوره او زموږ پلار نیکه دا نه خوښوي زموږ پلار نیکه دا نه خوښوي کلي کې به ګرځه سرتوره ګوره او راته مخ کې وروسته به کېږه غبازه راته مخ کې وروسته به کېږه غبازه او سیله به ختمه شوې درته نوره ګوره او الله ویلی چې محبوب دی زما الله ویلی چې محبوب دی زما او خلیل چې ونه سوځې اوره ګوره او د کور نه وځي چې محسن سپېلنی د کور نه وځي چې محسن سپېلنی اجازه تخلي اول د بوره ګوره ډېره مننه خوشحاله اوس دا چې دې همه دنیا خوړلی وخت په وخت یم ښکلی یم خوږ یم ترسکون یم پښتون یم او څوک د چا ته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني زه خپله عنوان خپله مضمون یم پښتون یم مننه
رازو میرویس دل سوستا نم چتلم یو چارا پسې وجړل او سمي پر اختیار پسې وجړل. اگر کمی سفر د یوې شپې وخو اگر کمی سفر د یوې شپې وخو کلی د دنیا را پسې وجړل. ډیر مننه. او سپین سپین وخ کې تو یولې خمی ولې دی سپین سپین وخ کې تو یولې خمی ولې دی او ډکی ډکی سترګي په غوغا را پسې وجړل. ډیر زبردست. ډیر مننه. او منم چې ډیر عاجز فقیر سړی یم منم چې ډیر عاجز فقیر سړی یم بس ته یو وبان زړګي باچا را پسې وجړل. ډیر مننه. تیرې زمانې شوې همدازه پښتون جړېږمه ژاړي سم او غر په ما بیدیا را پسې وجړل او سوچ کې ډوب میرویس دل سوچ په دې یم مننه. سوچ کې ډوب میرویس دل سوچ په دې یم دومره خو اعلی نه وم اعلی را پسې وجړل. یو لنډ غوندې غزل دی وای ډېر د ژوند د ستړی ستړی یم باچا ډېر له ژوند د ستړی ستړی یم باچا د بدبخت قام وګړی یم باچا په پردو لاړو مې خپله خوله لمدېږي وچې شونډې لکه مړی یم باچا په پردو لاړو مې خپله خوله لمدېږي وچې شونډې لکه مړی یم باچا د وطن مینه مې رګ رګ کې چلیږي د وطن مینه مې رګ رګ کې چلیږي د هیواد د بدن غړی یم باچا علم پوه او هنر را سره نشته علم پوه او هنر را سره نشته په وجود باندې پیوړی یم باچا او د مومن نه به مننه ځکه وکړم د احسان یې پوروړی یم باچا او مننه د ټولو دوستانو نه او دې ناستې د پای ټکې د درویش دورانی په څو بیتونو باندې ږدو. دورانی صاحب وایي موسم بدل لې ښایي تللي مرغان بیرته راشي موسم بدل لې ښایي تللي مرغان بیرته راشي و خپل وطن ته د کډوالو کاروان بیرته راشي او درویشه داسې به ونه شي چې زموږ هدیرې درویشه داسې به ونه شي چې زموږ هدیرې سپینګیري وګرځوي ټول او ځوانان بیرته راشي. ډیره مننه چې تر دې دمه را سره پاتې شوئ. په لوی الله مسپارو هر چیرې چې یاست خوشحاله او بر